خبر د دې خبرې زم ما الله گواډه چې دې پیدا کړې ما د خپل خلق خاندوم خو خپل خفای ما ما به چارلی چپلن د غاورې د خلق بلې د چارلی چپلن د سیو شخص چې د به خلق خاندو خو خپل بډې رو داسو ما بیل باندې دا مشکل ده دا سی خلق وای خو دا چې کله ما خپل دا کریکٹر پلی کو یا خلق ته خوشاله نه نواب بیگ ساسو ډیر شکریا د کوم فرست ټایم چې تاسو ما نه انټرویو وکړه کنه ځکه هغه ټیم ما سره دونه وسایل نو کنه نو تاسو بیا مال داد را کو چې یار خپل همت م بیلی او بالکل خپل کامیډی جاری وساتي او الحمدلله زنن د الله په حکم ډیر مخکرا لم او ډیر پہچان دما بسم اللہ الرحمن الرحیم گران عزت مند و پدغ خورا د پختون پدغ خورا د ٹیلنٹ حص کمی نشتا دے خورے کیو طرف تا لوی لوی اتلان دے ملک د پار ور کڑی دی او دے ملک نامے روخانہ کڑی دا نو دا یو حقیقت تے چ زمون پ پختنو کی بلا ٹیلنٹ اے خواغه ٹیلنٹ خواغه کریکٹر صرف مخی ترا وستل دی چر زما د کام پدغ بچی کی بلا ٹیلنٹ اے خدا لک شانتی پروموٹ کول دی دا صاحب چارلی چپلن دے خدا غسر کریکٹر ادا کول والا یو چھوٹا او یو ٹیلنٹڈ کڈ بورتوی ما دا تعلیم سرا سرا دا یو خ شوق تے دا ابو زر دے ہاں دا کومیڈی طرف تا دا یو خ سوچتے چیو انسان راشی چارلی چپلن لمون یو خبرونه کڑی و صاحب ہم دل می ویل جو تبا زڑنا ویلے ہمت بن بیلے اڑم بے خبرونه وا زمون دا مات گوڑا کیمرہ چ کم دا زمون دا کوشش جیرا زمون دا کیمری د وساتت د وجی د دغه خلکو دغه आवाज لاړ شي مخه ته حکام بالات لاړ شي د لمخ پرونه وکا او دانن د رب ذل جلال ډیر لوی کرم دی چې دانن پيو الله تعالی ول لوی عزت ورکو او ډیر په لوی مقام باندې الله ورسولو د لوس ګورمن جوب هم میلاو شو الله تعالی ول ډیر ار ورکو او امدا بوزر دے او دادی سره کریکٹر دا کی دا چارلی چپلن دے دا د چانه پټ پنانه دے دا تاسو ډیر خپي جنې چې په ټیک ټوک په فیسبوک په یوټیوب په ملټی میډیا په انټرنیشنل میډیا په الکترونیک میډیا دا تاسو وکړو د دې کومېډي ډیر زیات مشهور دا چارلی چپلن څنګه تاسو شکر دې الله فضل بالکل خیم یو ورځ وو زموستا خبرون وړم به تا همت نہ بیللو تاسو ویل جی رضا زب سخو بکوم ہوں کہر سے ڈو اینڈ ڈائی ہوں خو تاسو ہمت نہ بیللو نہ نہ اللہ تعالیٰ تاسو بلا سمرا درگوا گڑوں بے خبر ہونا اور نہ نیک پر ہونا ست تاثرات دی میرا نواز بک صاحب ڈیر شکریہ ادا کوم فرسٹ ٹائم چی تاسو مانے انٹرویو وہ کڑا کنا زکا آگا ٹائم ما سرا دونا سا وسائل نو کنا نو تاسو بیا مالا داد را کو چیارا خپل ہمت م بیلی او بالکل خپل کامیڈی جاری وساتے او الحمدللہ زنن دا اللہ پا حکم ڈیر مخ کے رالما ڈیر پہچ
چاند ما وشو ډیر تقریبا پورا ورلد به تیار کم چې انګریزان مال را لمان انټروین یو کړل او ډیر زیات شکریا د کوم د خلکو د سپورټ هم چې دونه مینا مال را کړل او بس ان شاء الله خپل کریکٹر دی جاری دی او امید ساتم چې نور هم خپل محنت جاری ساتم ان شاء الله تعالی چې واړم چې پورا ورلد چارلی چپلن جوړ شم پاکستان کې زما سونه مطلب ټول پہچان دما وشلو په هر کوڅه کې چې کم دی ما خلک پیژني پاکستانی چارلی چپلن او امید ملے چی نور هم خپل محنت وکم مخکې پورې سفر وکم تاسو اوس دی کې چې کم دی گورنمنٹ جاب هم تاسو له ملاو شو جی بالکل گورنمنٹ جاب هم موږ ته په دې ټیلنټ باندې ملاو شلو او ډیر زیات خوشاله ځکه ما ته ونډو نه پہله چې کم دی روزګار ډیر زیاته مسله وکنه نو ما بل د خپل کریکٹر پلی کوم او روزګار وکوم نو بیا هم ما خپل همت نه بیللو او خپل جاب به مې مسره کولو یو وړو کې وندې کې او خپل ټیلنټ به هم ما ویډیوز هم جاری ساتله نو بس د الله لاک لاک شکر چې دا غرنګ بیا د وزیر اعلی محمود صاحب ډیر شکریا ادا کوم چې هغه زما لپاره د نوکرۍ تشویش وکړلو او بیا منیسټر شوکت یوسفزای هم ډیر زیات شکریا ادا کوم چې هغه بیا خپل کور تر وختم ما لپاره بیا نوکرۍ اعلان وکړلو نو ما ته چې جاب وشلو نو بس بیا هغې نه بعد ما وویل چې اوس پچې کم دی زه خپل کار همیشه جاری ساتم دنیا بم کوم آخرت بم کوم ځکه مین مسله زما د روزګار وه او هغه الله پاک مکمل کړل او ان شاء الله مې کوشش دی چې خپل کار جاری ساتم څنګه چې یو سړی بل خنده یو ودا چې په خپل ډیر خفغان کې دا خبره تر کومه پورې دی کې حقیقت او صداقت یاره بالکل دا خبره خو منم دا زه د چانم نه پټوم که یو سړی وشي یاره داسې ځان نه وایي کنه خو دا حقیقتي خبره ده د دې خبرې زما الله ګوا ده چې دې پیدا کړې ما زه خپل خلک خاندوم خو خپل خفای ما به د چارلی چپلن دغه اورېده خلک ویلې دا چارلی چپلن داسې یو شخص چې د به خلک خاندو خو خپل به ډېرو داسو ما بیل مړه دا مشکله ده داسې خلک وایي خو دا چې کله ما خپل دا کریکٹر پلے کو یا خلکو ته خوشحالۍ نه رسول والا انسان چې کم یوي کا چارلی چپلن کریکٹر کې کاغه نور څه دغه کې کنه خو هغه اکثر خپل خپي بل خوشحالي ورکول او هغه انسان چې کوم خپل ډیر زیات خپل ډیر زیات خپي ما بلکې زت ارز کوم چې کینم پاسم هم تنهایی کې کینم مسره خپل یو اکټر دی جانریب اگر اسه بس کم دي کې کینی پاسي ګینه نور موږ چا سره دونه نه کینو پاسو او بل دا ابو ذر چې کوم دی ما سره دی نو دل افته کې دوه ورځې زر اعظم کنه نو د سره کینم پاسم بس نور دونه چا سره زمانه استه پاستنی تنهایی کې ډیر یو الله گوا دی زما جون ټول قبرستان دی ټول دونه پکې خخ شوې دي مور او پلار او خاندان دغه څه تاثیرات ډوم به خدا د چ سړې زبونګ په دې معاشره کې څوک سپورټ کوي نه او که به سپورټ کوي به اور پسې خلک خنداګانی کې چر داسې کوي سنه کوي اسی بس اسی مسخري کوي اوس هغه خلک چې کم به مخ کې خندا کوله یعنی سپورټ به نه کوله د ګیرنه به نه کوله اوس هغه خلکو سوی ناوی ستا صورت یو خاص کر طبیبی د داجی د خپل خپلوانو د رونو د تا صورت لک شریک یاره جی ستاسو خبره صحیح ده ام پښتنو کې دا حساب کتاب ډیر زیات دی کنه چې مطلب یا سړی داسې دغه ته وځي کنه یا هغه مطلب ټیلنټیټی ټیکټاک جوړي یا بل څه دغه جوړي نو هغه ډیر بد منی او چې کله هغه یو مقام ته ورسی کنه نو بیا چې کم دی دا هغوی خپل خپلوان هم خوشحاله وي د هغه یاران دوستان هم خوشحاله بیا داسې څه بده خبره نه نو الحمدلله زما سره د مور او پلار سپورټ دی او هغوی ما ته ویلي بالکل سایلنټ کامیډي ده چې ته د خلکو له خوشحالۍ نه ورکوم بالکل ته لګیا اوسه او دا یې راته ویلي کوشش کوه غلط قدم اوچت نه کی گڑاگانی ونه کی بل مطلب پخلی مانی سا گانا بجانا ونه وی نو دیشی نه لک ساتا پختانی او کنه بیا تا تخپت رشاتا بیا لکی دیر تڑا لے کی گی نو ما خپل مور و پلار تا ام داویلی چی تھونا تا سو مالا دا مین محبت را کو مالم اجازت را کرو نو زب دان نکو مچی یا رزل چی کم دی دسی ارکت و کم چی یا آغی مانی زما مور و پلار تا و زما خاندان تا بلکه طول پختانو تا چی کم دی پا آغی مانی پیغور ملاوی گی او دک ملاوی گی نو زب دسی کار نکو ما نو ما سره سپورټ ته د یارانو دوستانو او د خپل خپلوانو مر سره ډیر زیات سپورټ ته ډیر زیات خوشحالي کې ډیر زیات خوخی هغه دا ابو ذر تاسو سره څه کریکٹر ادا کوي مکمل ستاسو چې څنګه کم کریکٹر ادا تاسو سره ابو ذر هم ادا کوي یاره جی بالکل ابو چرته چارلی گیټ اپ واچولو کنه او دا بریت مری دوه لګول نه کیدی شي ما پیل کی تاسو فی بالکل زه خپل د زړه کې خصفا خبره کوم هم په دې میډیا باندې مې مچ د کی ډیر زیات ټیلنټ ته سپورټ کې خو به ډیر بے انتها به سپورټ کوم یاره کم ته پدی کنه چې چرته چارلی گیټ اپ وانه شي ما به خراب کی ذر څنګه
خیر دی په کوم کلاس کې سبق وایي کلاسیکس کې کلاسیکس کې ستا څنګه سوچ رالو چې راځم دا داسې کومېډي طرف ته راځم د چارلی چپلن هم ولیدو که نه دا تاسو مخکې سوچو دا ټیلنټ تاسو کې د ګاډ ګفټ د طرفو جی مونږ چارلی ایکټن ډېر زیات خوښ شوی و نو مونږ وویل چې چارلی زمونږ ملاقات څنګه وکړو چې ملاقات هم ورسره وکړو نو زه ډېر زیات خوشحاله شولم بیا ورزما دې ته وویل چې زه به تا سره ویډیوګانې جوړوم او ما ډېر دې ایکټن ډېر زیات خوښ دی نو اوس څنګه تاسو به اوس دلته داسې معمولي یو دس دس پنځ سیکنډ داسې څه ریهرسل داسې ډیمونسټریشن هغه کې که نه لکه ته څنګه یې ښی طبیعت ښه دی ماته خو چا ویلي دي چې ته ډېر زیات خوراک شکا کې دا حقیقت خوراک ته کې زه خو کوم خو زه خو گپ شپ کې کوم ته خو ته پرشته لاندې وتې او دومره مره ته چا ویلي چې خوراک کوي بیا ماته وایي چې یاره واشروم کم دی کې دی نه نه واشروم ته خو ته کې ته خو ته کې نه نه ته په چارلی ایکټن کې ته نه زه واشروم ته چارلی ایکټن کې کله نه یم تللی خو ته ډېر تللی زه نه یم تللی ته تللی که نه گھبراہ ما ویل دا مایل دا غبره کې مری مخه د کم دی خپل بول نه شو نه کی خو سړی کی جشتا بالکل زما خبره مو منله اوکے دا ډیر زیات تل راس کې بم ګورا دا رنګ دا سی صاحب دې بودر ټیلن خوشتا مخ کې دې سوچته مخ کې زدا وایم چې مونږ پاکستان چالي چپلن چې مونږ روغان جوړاو نو په کار چې خلک سپورټ کی دا ولډ کریکٹر جوړ شي چې چالي چپلن جوړ شي صحیح دی سره ستاسو دا ملاقات اوس دا ستاسو دا هفته کې یو نیم دا ډیمونسټریشن کوئ کنه ډیلی بیسس سره ڈیلی کوم ڈیلی دا تاسو ڈیلی دا ٹرین کوئ دی سره جی بالکل مونږ هفته کې یو رس شوټ کو چارلی کنه ځکه چې چارلی شوټ ډیر سخت کار دی کې مونږ ډیر زیات خوګي وو امدا بوزر شو پیری خوښ شوی دی یو ټیم کې د مانا هارو منلو یار وې دو پیری چارلی خوښ شو مو بس دا ویڈیو زنو کوم بل ویڈیو چکم دے راواڑو ما تل نخیر ہمت بن بیلی او چکم دے منگ شوٹ چکم دے ہفتہ کی یورس کو او بل دد چکم کریکٹری کم کاری اغاز تا چکم دے د ڈیلی پلے کوم پ وائس مانی کنا دت ایم چستا با دا کاری دا کاری نو دل چکم دے ڈیلی چکم دے کار وار کوم زا لاری تا چارلی تازو سر سر عثمان بھائی دغه بزر بھائی دی هم دغه زمونږ بچی دی نوې جنریشن دی نیو ټیلنٹ دی اللہ دی دا هم تا سر سر مخ کی بوزی او مخ کی دی کامیاب کړي ګرانو عزت مند زمونږ دغه کوشش چې به زمونږ د وجه زمونږ د خبرونه د وجه یو سړی مخ کی تلی شنو ولی بنکو د دې چارلی چپلن مونږ مخ کی خبرونه کړي او زمونږ رور دی چې چرته پښتونی او دا ز بیا هم وایما چې زمونږ د قبایلو ډېرې سختی زغملی دی او دې خلکو باندې دهشتګردي تیره شوې ده دې خلکو بمونه بارودونه دشمنیانې تربګنیانې مونږ ډېر زیات ځپلی شوي قوم یو نو بس دا لږ ډېره خوشحالي ده او بس دا بوس مونږ انجوی کوو ځکه بس دا لږ ژوند دی د دې نه مخکې چې کم دی مونږ ډېر زیات په بارودو باندې په دهشتګردۍ باندې ډېر زیات زغملی شوي یو ډېر خراب شوي یو نو ویم دا یو ښه سوچ دی د دې بچي ځکه چې په فوټ پټونو باندې تاسو اوس هم د کارخانو مارکیټ ته لاړ شئ نو بلا بچي مستقبل تباہ کوي دا د آیس او دا د پوډرو نه نیم ښه خبره ده چې راشي د کومیډي طرف ته ښه خبره ده چې د سپورټس طرف ته راشي ښه خبره ده چې یو داسې کار طرف ته راشي چې هغې کې دغه صحت هم ښه وي وجود هم ښه وي الله دې هم راضي وي او د کور گاونډه خلک ته هم راځي چې دا نه د کور خلک په نورو الفاظو کې دي دعا گو یم د دې دوانو ته چې الله تعالی دې ولا مخ پوړاندي نورا ترکی هم ورک